د نارسمي نتیجو لمخې د امریکا په خوانې ولسمشر او د ریپبلیکن ګوند نوماند ډونلډ ټرمپ او ولسمشرۍ ټاکنو کې د شمالي کیرولاینا او جارجیا ایالتونو لګټلو وروسته د سپینې ماڼۍ بیرته ترلاسه کولو ته نږدې شوی او د خپلې سیالي مرستیالي ولسمشر او د ډیموکرات ګوند نوماندې کاملا هیرېس د بریا لارې نور هم تنګه کړې. د نومبر په 15مه ناوخته چې کله په واشنگټن ډي سي کې د ولسمشرۍ د انتخاباتو نتیجې راتللې نو د ټرمپ پلویان ډېر زیات خوشاله وو. ما غوښتل چې دلته راشم او په واشنگټن ډي سي کې د شپې د ریپبلیکن لپاره تر ټولو زړه پورې څه وینم، کوم چې د امریکا په تاریخ کې تر ټولو غټه سیاسي راتګ دی. د ټرمپ پلویان وای دوی لوړاندې خوشاله وو، دوی په خبره ځکه چې د ګوند ډېرې پلویان رایو اچولو ته راوتي وو. ما مخکې رای ورکړه، زه واقعا رای ورکولو ته لیواله وم، نو زه واقعا د نتیجو لیدو لپاره هم ډیره لیواله وم. تاسو پوهیږئ مونږ پوهیږو چې سږ کال جمهوری غوښتونکي په ډیر شمیر کې رای اچولو ته راوتي، نو زه فکر کوم چې مونږ به خوشحاله یو. بلخوا د ډونلډ ټرمپ سیال یو د ډیموکرات ګوند نوماندې کاملا هیرېس پلویانو پرون ناوخته د انتخاباتو نتیجو تر راتلو وروسته یو څه اندېښمن وو. زه یو څه اندېښمنه یم، یو څه ډېره اندېښمنه یم، لکه زما حقونه او د نورو خلکو حقونه، او یوازې یو ډول حیرانه یم چې په راتلونکو څو ورځو کې به څه کیږي. البته د کاملا هیرېس پلویان بیا هم په ولسمشرۍ انتخاباتو کې د نوموړي د بریا لپاره دعاګانې کولې. زه ویریږم، زه ویریږم، زه ډیره اندېښمنه یم، خو زه واقعا واقعا ډیره دعا کوم چې مونږ مرستیاله ولسمشره کاملا هیرېس منتخب کړو. زما مطلب دا دی، زه فکر کوم چې دا د 2016 کال تکرار دی. په 2016 کال کې چې پوه شو ټرمپ ولسمشر شو نو ډیر غمجن وو، دا ډیر څه وو لکه سا مو نیولې وه، ځکه هغه خورا غیر متوقع دی. په امریکا کې د ولسمشرۍ ټاکنې د نومبر په 15مه ترسره شوې، خو اېلېکټورل کالج به د 2025 کال په جنوري کې د نوي ولسمشر د منتخبېدو رسمي اعلان کوي او په همغه میاشت کې بیا ولسمشر د دندې لوړه کوي.